ديك المنطقة يوالي زايدة خرشة بقى سرني ما بعد نهجينا كي أخرى ما از غادي خراب دي كتاب جنة كي خرو تا تما توي تاسر سم كم غاري در سرا دي سدي در سرا الحمد لله خپل وسم مطابق را سره خپل غاړي كم غاري ده در بس سرا 15 لس لګو 10 15 لا ګروپو غاړي در سره ولر دي دان کو جنة كي در تا غستي دي خپل په بلبوته خازي ما خبر اورا زما خو ته جو په لینه کي جو بلايف کيني جو په لینه کي ګاډي ولې نه ته کې بي ام دبليو لند کروزر بهر غلي کې دا تاسو کور کې دومره پرده پوش کړي دا چې په مرغې غول ونه کې نمبر ګي دا غول خبر نه باران کېږي ډول موړ دا کېږي زموږ کور کې واړه دي پوش کړي نه کوي نما خبر ها ته مزدوري ولې نه کوي زما خبر مزدوري ولې نه کوي مزدوري ولې نه کوي بلچا ولې نه وایي او مزدوري په مزدوري باندې څه کې مزدوري کې دوه پیسې نشته سونه چې په لایف کې نه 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 شکر دی الحمدلله الله تعالی رحم دی یو ورور مې په سعودي عرب کې دی صحیح ده ښکلې هم یو ورور مې په سعودي عرب کې دی ښکلې کار روزګار کوي د میاشتې چې کوم دی پوه شو هغه دوه نیم درې لکه روپۍ پورې تنخواه جوړېږي یو ورور مې په دوبۍ کې دی پوه شورې ښکلې کاروبار کوي د هغه دوه نیم درې لکو پورې ستا له پاسه د هغه تنخواه جوړېږي زه په خپل په مسکت کې ما پوه شوړې زما هلته کې خپل فرسنټیج دی صحیح ده خبر ته غوږ کېږم زما ملکه میاشت کې الحمدلله پوه شوړې ښه نارمل 3-4 پورې جوړېږي نو لکه دغه 10-12 لکه روپۍ صرف زمونږ دکه دغه کې نو زمونږ د کور خو دومره خرچه نشته دی د کور زمونږ ډېره زیاته خرچه شي ډېره زیاته خرچه شي که نه د میاشتې 2 لکه روپۍ مونږ نشو خوړی بیا دومره پیسې څه کوي اگر فیملی دور نه دور لغم نه کینو الحمدلله الحمدلله تعالی لک لک شکر دے پوه شوړې په کال کې یو دوه پیر پراپرټی اخلو زه اخلو بس کې دغه کوې ته شکل نو ولی خان نخکاری مالدار ولی نخکاری نو ګوره نو زه خو ګوره د خانانو سره خانو د پکیلانو سره پکې دوستا په شان د غریبانو سره راغلی نو ځان به غریب کوم نه اوس کو زه د پخانه کې لالمیا مې چشمه واچول یاد سي په ویټ میټ کیا په پراډو مراډو کیا چرته په پرچونر کې ناس یم کنه بیا به تا تل کوي کنه وې بچیر الله یا الله دل دې دونه ور کړی دي مال امرا کنه خو له بده سي وازه واده شنو الله پاک به سي په دغه کې راولي کنه و دینه دا خنه چې په غریبې کې راځم کسان لاندې کمنټ کوي دزمار دې 8 لک روپۍ نه ځان دې جوړ کو 8 لک روپۍ 12 لک روپۍ دې جوړ کو 2 لک نو ټول دې بچت راوستو اور کسان لگیا دی وای دوزی وای نو کسان خبر سوی نو کسان پری نو کسان مغا ما خو سو سره الحمدلله پوه شو دار کور موز جوړ کو تقریبا سونه یو 4-5 میاشتې او شو 5 میاشتې ما پی ویډیو ولته جوړ کړو مالې ته تقریبا 1.42 کروڑ روپے په لګولې ها پنن سبا وخت کې دغه وکي آبادی وکي اباسي کوي دا تا ته نه مو ګور چې ویډیو کان لګي سم جوړو ساغر ټول خلک وي خو شه زمانه بالو نه ښکارې دل ویډیو ته موږ سیو کړ اما چې په تا کمنټس کړې دي تا بد کړې دي تا بد تا کمنټس وکړه ټول تا نه وړه یوزران تا نه زده کړه نو ته جان نه داسې ویډیو مه جوړوه که نه نو قسم نه لکه ته لکه سوچ وکړه که نه چې لکه زمونږ به ته داسې حالات خرابېږي نو لکه دا نور خلک بس څه سوچ کوي خدای زما دې توبه وي ټول سپورټ وکړه یار طارق شیر الله سپورټ وکړه مړه یار 3000 لیټ پنشمنټ یار 3500 کسان آو که نه 3500 کسان ناست ما تراوه طارق شیر ما خو هغه بیا ځا زمانه دی بال ته وګورو شه زمانه وی ماکس نه دی چولې کله وی ویره وی دغه ته وګورو پوه شو رس مال کسان دی هغه سی بیا ناجی زنه دی بیا مو خراب کی گای سپورټ کوي ډبل ټیپ فلاشر الو لکه چت سو کسان هارون څنګه مړه هارون لایف کې ناس یو الا ډبل لاله ګایز ډبل ایوری ون ډبل لاله